سمرخ کلی رمضان د سمرخ کلی خندنا نازل کړي زل جلال پکی ډیر ډیر رحمتنا مغفرت د دغم عشت د رحمت ډیر غفل خلق شروع کړي پکی کلی عبادت هر طرف اوخی تویگی د قرآن بی آوازنا نازل کړي زل جلال رب کی ډیر ډیر رحمتنا سمرخ کلی رمضان د سمرخ کلی خندنا نازل کړي زل جلال رب کی ډیر ډیر رحمتنا الهی انوار وریگی د الله عبادت کیگی پلم دوستر گزاہی دا د خالق ذکرون کیگی دانی جات لخ کرا غلی ٹولوی لمن رازنا نازل کڑی زل جلال رب کی ڈیر دی رحمتنا سمرخ کلی رمضان د سمرخ کلی خندنا نازل کڑی زل جلال رب کی ڈیر دی رحمتنا غش پی د بندگی دی د غش پی د رحمتنو هر طرف قرآن ولکی گی زمزمی وی د ختمنو شکرانی درب ادا کڑی پا سجدو کڑی اندامنا نازل کڑی قدرمندو دغه مرستا مومن خان او دیاغی ورور دریا خان لخوا تر سره شوی دا چې دغه روژماتی ثواب یعنی ټول افغانانو ته بخلی دا نور تاسو ټول لاسونه چیت کئ دغه مومن خان دریا خان کورنۍ ته دغه ورونو ته زړنه دعاګانې وکئ سمرخ کلی رمضان د سمرخ کلی خندنا
خوندنا نسل کړي زل جلال پکې ډېر دې رحمتنا غلا د نجات د غلا رد خلاصون دا د خالق لوري ګران په موږ د غایو اسمون دا مزدوری د پکې خو وکړه ذکرونه.